السلام علیکم. نن 10 اکتوبر دی او نن د اغ عظیم انسان چې کوم ته محسن پاکستان وی ډاکټر عبدالقدیر خان دریمه برسی ده. هغه په 10 اکتوبر 2021 کې وفات شوی. ډاکټر عبدالقدیر خان کوچر نبی نو پاکستان دفاع به دومره مضبوطه نه وه. ما وی چې نن درته د هغه لږ مختصر کہانی ووایم، د هغه تاریخ درته لږ ووایم. ډاکټر عبدالقدیر خان په 1 اپریل 1936 کې په هندوستان په ښار په بھوپال کې پیدا شوی و، او دې چې و نو دوی بیسیکلی یوسفزی پټان دي، او د دوی خاندان د افغانستان نه شفت شوی هندوستان ته. اول ته چې د پیدا شوی بیا چې کله پاکستان جوړ شو نو دوی هجرت وکړو پاکستان ته راغله. د ابتدایي تعلیم چې کله حاصل کو نو بیا دې لاړو یورپ ته، او د یورپ کې 15 کاله تیر کړه. په مختلف یونیورسټیانو کې د سبق وی، د مغربی برلین کې په ټیکنیکل یونیورسټي کې سبق ویلو، بیا د هالند یونیورسټي اف ډیلفټ نه سب ډیگری حاصل کړې وه، د ماستر ډیگری، او بیا د بلجیم یونیورسټي اف لیون نه ډاکټریټ کړو. په 1974 کې هندوستان ایټمی دماکی وکړې، او بیا پاکستان ډیر په تشویش کې مبتلا شو، ځکه چې پاکستان په آبادۍ لحاظ سره ډیر وړوکی ملک و، د هندوستان نه 15 ګنا وړوکی و، او په ځمک لحاظ سره تم ډیر وړوکی و. نو بیا د پاکستان دفاع ته، سلامتی ته ډیر لوی خطره پیدا شوه. په دغې ورځو کې ډاکټر قدیر خان په هالینډ کې کار کو، نو هغه ذوالفقار علي بوټو ته خط ولیږو چې زه د خپل ملک دپاره څه کول غواړم، او دغسې کارنامه چې کوم هندوستان کړې دا مونږ هم کولی شو. بیا دې د بوټو صاحب په دعوت باندې پاکستان ته راغی، او په 1976 کې دی واپس پاکستان ته راغی، او په 31 مئی 1976 کې د بیا بوټو صاحب یو اداره جوړه کړې وه، انجینیرینګ ریسرچ لیبورټریز، په هغې کې کار شروع کړو. هغه کار دوی دومره کامیاب کړو چې ایټم بم پاکستان ماهرین وایي چې په 1984-85 دوران جوړ کړی و. کله چې افغانستان جنگ و نو دغه دوران امریکې سترګې پټې کړې وې، ځکه چې هغوی ته د افغانستان کې د روس خلاف زموږ ضرورت و، او موږ له به یې ډالرې راکولې، او موږ به هلته کې جنګ کوو. نو په دغې وجه باندې د ایټمي پروګرام نه هغوی سترګې پټې کړې وې، ځکه چې پاکستان ورته ضرورت و، او پاکستان په دغه دوران کې ایټم بم جوړ کړو. نو بیا په 1998 کې هغوی په پاکستان په چاغې کې دماکه وکړه، او د هندوستان هغه خوبونه چې پاکستان ته به نقصان رسی هغه ختم کړه. د دې ادارې له بیا ضیا الحق صاحب په 1981 کې نوم بدل کو، او د ریسرچ لیبارټری له اے کیو خان ریسرچ لیبارټری نوم کیښودو. ډاکټر عبدالقدیر خان چې و نو هغه یو ډیر همتناک انسانو، خو اخیری عمر د دې پاکستان د حکمرانانو، فیصله سازو، او د ډیکټیټرانو نه تبا تیر کو، او داسې تبا تیر کو چې ډیر ګیلمن لاړو. هغه باندې د مشرف په دور کې د غداری الزام لګېدو، او دا یو پریس کانفرنس کې دې بیان واغستو چې د نورو ملکونو ته ایټمی رازونه او فارمولې ورکړي دي. دا ډېر بدقسمتي ده. پاکستان ته نقصان چې دې ډیکټیټرانو څومره رسولې دي، او بدقسمتي څه ده چې دوی صرف ځان محبی وطن ګڼي، او بل ورته هر سړی غدار ښکاري، او د ټولو نه غټ غداری کارونه دې ډیکټیټرانو کړي. تر ګوره چې ډاکټر قدیر غونته سړی د دوی نه ګیله من تلې، فاطمه جنا او دا نور خو به مونږ پرېږدو چې کم د پاکستان دفاع مضبوطه کړې ده. خو د ټول نه افسوسناک خبر دی چې پاکستان ټول د مافیا په قبضه کې دي، او داسې قبضه کې دي چې اوس غټه مافیا، درمیانه مافیا، او وړه مافیا په هر لیول ده. ابل اوس مې یو رپورټ کتو، یو ویډیو چا شیر کړې وه چې د ډاکټر عبدالقدیر د مرګ نه پس داغه چې کم پراپرټي وه پای کې په لاهور کې، او د 50 بیډو هسپتال هم دی، په هغې هم چا قبضه کړې ده، او په خپل نوم ته ترانسفر کړی دی. نو داغه دوه لوڼه دي، داغه زوینو، هغوی په عدالت کې کیس کړی چې زموږ د پلار دا پراپرټي دي، د قبضه مافیانه رازاده کی. نو سوچ وکړه چې دلته کې ډاکټر قدیر خان محفوظ نه دی، او د هر محب وطن
معذرت چې چا د دې ملک د فلا او د بهبود د پاره کار کړي د چا سره چې ویژن او د چا سره چې نالج وو نو هغه ټول په تکلیفاتو کې دي او مافیا منی لانډرر غله ډاکوان اټول په مزو کې دي دا زموږ د بدقسمتۍ غټه وجه ده او بیا مونږ دا ګیلم کوو چې 77 سال کې پاکستان ترقی ولې ونه کړه دا هغې ښکاره وجه ده چې فاطمه جنا رلچاو دی مړ شو ډاکټر قدیر خان رلچاو دی مړ شو او اوس عمران خان چې انټرنیشنل فیم دی ټول دنیا کې خلک پیژني کینسر هسپتال جوړ کړی نمل یونیورسټي جوړ کړی القادر یونیورسټي جوړ کړی صرف د سبوناګانو لیډرانو او د فیصله سازو د ضد او د انا په وجه بې ګناه په جیل کې دی نو چې ډاکټر قدیر خان رلچاو دی تللی دی مونږ به نور د چا نه ګیله وکړو خو ملک زمونګه دی او الزام هم په مونږ د غدارې لګي نو زمونګه دا سبو وای خو سوچ بیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.